رازی یو وخت د ډاکټر سره وخت را رسیدلې د زونو انزورونو چې زبې تاسو ته خېمه خو ځل لاند کومنټونه مې خپل ورکوي نو اولنی انزور ته ورشو چې څوک ده جناب امر الله سالی ده د سره کوم غلری شناخت مو سره لیدلې مو کله نو د ریاست جمهوری ماوینو او زه د افراد چپ شخصي دارایی باندې خبره نکوم ماموریت د وطن په خیر باندې نو او د سچيري چې هیوادوالو ته د ملي ګټو وفادار سره نو او همیشه د هیواد په هغه شیطنتی اجنډا و کې چکچکې ډیری کړي دي د بهرنیو پراتک چکچکې ډیری وي نو خو بدوي چې د داسې څیرو په یواز باندې هغه څیرې تاسو واچوي چې د وطن په خیسته ویاړي قوارم خیسته وي او هغه څې کړي وي چې قرآني خدمتونه وي او د وطن اصلي خدمتونه وي نو بنا ان د چا چې ماموریت د وطن په خیر نو په هغه څیرو باندې بس ممدونه نظری ماموریت د وطن په خیر نو ورځو بل انزور ته چې بل څوک ته خاغله مسلمیار صاحب او دا هم چون د سناتوري یا د مشروالۍ په ماموریت کې دا وطن زمونږه د سوال لاندې د اشغال لاندې او هیڅ کله دوی ونه شو کړی چې یو اجندا هم د وطن د ملي ګټو په دونه مشروالۍ چې دا ماوین د ریاست جمهوری وو ځکه کله چې رئیس جمهور مړ کیږي نو د سنا مجلس مشر راځي نو د وطن د آبادی لپاره د وطن د خیرازی لپاره د سیو عمل دنه دی کړي چې موږ وس په او ویاړو بلکې د هم په مغه چکچکو کې چې يهودان ته چکچکی کېدل د هم چکچکی کړی دی او هر هغه چا چې په دې هیواد کې د يهودي لخرو لپاره د غوی د ماموریت لپاره د غوی د شتون لپاره چکچکی کړی دی مادي وی غلاسونه بدرنګ دی غچيري چې د هیواد په بدنامي او په بدمرغي کې لاس لرول ورزو بلند زورته د دې درې وانه چې ماته په چیرې کې ښکاری د درې وانه ماموریت د وطن په خیر باندې نو د سې چې وطن ته ندی راوړي چې هغه موږ وایو پرته د یو څو ډرامونه پرته د یو څو تیګونه پرته د یو شګو بوجیونه پرته د نړۍ نه مداریان ټول کړي او د خلکو په سترګو کې خاورې اچولي پرته د ویرنه پرته د جړانه پرته د هدیرونه پرته د کندیتوبنه پرته د بندیخانونه پرته د هغه څه نه چې د هیواد په ویاړي د سې او څینې دی راوړي نو بنا ان د دوی ماموریت چې الله ته منزور نو که هر هغه ماموریت خه مامور په دنیا کې یو تیر شوی دی چې محمد رسول الله دی دوی شکاله دوه میاشتې او دوی شتوره دی ماموریت کړی دی دیارلس کاله پنځه میاشتې او دیارلس ورځې رسمي مامور په مکه معظومه کې او دوه نوي مکاتب رسمي ته د الله د خوانه د سورتونو په نام راغلي دي باقي پاتې ماموریت یې نهه کاله نهه میاشتې او نهه ورځې په مدینه منوره کې کړی دی او دوی رسمي مکاتبو ته الله رالیږلي دي او په دقیق کې راغلي دي یو ځکه راغلي دي او وازي لا تتبع خطوات شیطان لا تتبع اليهود دا هر څه په دې کې راغلي دي چې دا چې په يهودانو سره دوستي نه کوي دي يهودانو متابعت بنه کوي نو هر هغه چا چې دا غوي ماموریت د وطن په خیر نو د قران په خیر نو د سې زړه ډېر صفاتونه کولای نه ورزو بلند زورته اغلیک متیار صاحب په خپل وخت او زمان کې هر زمانہ او وخت یو دوره لري الکوالی کې یو شوخی وي په رستنه کې بل شوخی وي کده د جهاد د الله د رضا لپاره کړی وي د خپل گیړو او د خپل جبونو ډکېدو لپاره نیو کړی قربان زکه یو مجاهد او الله قران کې فرمایي یا یوه نبی جهادو على الكفار والمشركين جاهدوا في سبيل الله على الكفار والمشركين دا یو آیات دی مدنی آیات دی په دویم کال د هجرت باندې دی او دا فرض دی نو کده دا عمل د الله د رضامندۍ لپاره کړی نیتی پاکو او په وطن کې د یو واقعي اسلامي نظام راوستلو نو د جهاد د کلمې نه من قربان هر هغه څوک چې هغه کلمه او دا هغه ماموریت د وطن او د قران په خیر ته قربان ولیکه چیرته د سیو چې دا ماموریت د پردیو د ګټو لپاره د نور هیوادونو د استعمال لپاره د خپل شخصي اهداف د پاره الله به سره په اخرت کې معاملې کوي په دې دنیا باندې به قواري کې اثر وي قواري بدرنګي کې ورسره بالکل رازو بلند زورتا استاد اونو د دوی بعضی افراد په دې ملک کې د سيوچي د هغوی ټوله مبارزه
د خپل ډالر د پاره وا دا غوی د قوارم دی د پاره وا ډالر چې به کم شولګیره به لګوګد کړ ډالر چې بډیر شولګیره به کم ولا کلمات د خپل شخصي منافع د پاره او د هم ملک التوافی جوړی کړی وی جزيري جوړی کړی وی او ځانته دوزخونه او جنتونه جوړ کړی د سیسترخان به چولې په دې سترخان کې به کباب هم پروت مرچ هم پراتو مرچ به د ملت لور ټیلا کول او کبابونه بس دوی خړل نو کدا سترخان ملي وو کدا سترخان زما د وطن سترخانو خو دوړو کې ماته اجازه وا نو پس دنه معلومه شو هغه چا چې جنتونه په دې دنیا ځانته جوړ کړی او دوزخونه جوړ کړی د هغه شتون د ملي شخصیت په نامه باندې ز د ټول هیوادوال نه تمنا لرم چې په دې باندې ډیر بحثونه نورونه تاسو په ځای وځي او غړه بوبو چې کوس خدای دې خیر کی ولی نصر جان انزورونه نه خورا ټول کړی وو ورځي او بل انزور ته او یو بل انزور هم دا چې یو ګرو خغله په خوانه ولس مشه دا هم د دغه سیریال د شل کلن سیریال یو برخه وو دې سیریال کې دته مې وځي ورکړ شو چې ته به په تیزه باندې لږ خبرې کوې بیا به لږ په ټیټه خبرې کوې ته به دلته راځي اول به دې موږ مفکر کړو دویم مفکر کړو او آخر چې بېرته ځي نړۍ اول فسادګر به دې کړو چا چې دا راوستی وو دی ورته په هغه فلم کې پې قبوله کړې وه چې ته به په قد یو څو مټیزکو سیریالونه باچې او دا ټول د هیواد عزت به څو ماشومانو په لاس کې ورکې د یو څو جنکو په لاس کې به یې ورکې نو بنا اند دې هیواد ستر عزت یې ستر ملي عزت یې زما د هیواد د هلکانو جنکو په لاس کې ورکړ او بالاخره چې کله ته همغې خلکو همغې بادارانو په لاس کېښود چې ته اول فسادګر وي که دویم مفکر وي اول فسادګر وي ده هم د افغانستان ته په بقا کې داسې څه نه وبرېږي ځکه د ده د تګ نه وروسته په یوه لغته باندې دا نظام داسې سقوط شو چې نن زه د سوی تغذي سره مخامخ یم نن زه د مشکلاتو سره مخامخ یم دا موږ ته په میراث کې د دغه نظام نه راپاتې دي بناً په دغه میراث کې چې موږ ته راپاتې دي فقط بیا هم وایم چې هدیرې دي کڼوالې دي تابوتونه دي جړا ده فریاد دی غم دی بندیخانې دي او د هیواد ویرانې دي داسې یو څه په تمدن کې موږ ته نه دي راپاتې یو مثال دی په طبابت کې زویم زما مسلک دی یو روغتون په شلو کالو کې چې اته څلوېښت لنډغران دلته راغلي وو دوه پنځوس بیرغونه راغلي وو دلته یو روغتون داسې جوړ نه شو چې په هغې کې دې موږه د هیواد مشر دې په اعتماد وکړي د دوی ټولو دوسیې د بچو بهر به تللي فقط پیسې او پاسپورټونه هلته پراته وو دا یو پردي پالو راغلي وو فقط د یو ډرامې دپاره خپل برخه هلته ډکه کړه تاسې به په تېرو حکومتونو کې په شپږ شپېته کال کې لیدلي وو د هند نه یو دغه راغلي وو هنرمندان دلته یې ډرامه ډکه کړه واورې وي او جنۍ کته تله او پورته تله او هلکان دغسې یو ډرامه وه راغله تېره شوله په مخه دي ښي خلاصه شوه دا ډرامه نو رب المنان نور فضل به موږ وکړي اوس خو الحمدلله د عمومي رغل نه خلاص یو د ښکېلاګرو نه خلاص یو دا وطن مو خپل شوی دی راځئ کمی او کاستي به یي په مامورینو کې راځئ چې لاس ورکو او د الله ته رضارۍ وکړو چې قرآني نظام حاکم شي موږ به په ډلو پسې نه ګرځو په افرادو پسې به نه ګرځو په ملي سیستم چې هغه زموږ اسلامي سیستم دی قرآن دی الله په دې ځمکه حاکم کې بې بار څه وشي مننه